बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन जी ज़मून कम टॉपिक दे हगले साइंटिफिक नोटेशन फिजिक्स क्लास 9th यूनिट नंबर 1 लेक्चर नंबर 4 पदी लेक्चर के उमंग दा खबर को कि साइंटिफिक नोटेशन से तवई या साइंटिफिक नोटेशन तबल नुमवे स्टैंडर्ड फॉर्म چې साइंटिफिक नोटेशन څه ته وایي یا سټنډرډ فارم څه ته وایي او دا ولې رااله. نو په دې لیکچر کې موږ په دې باندې پوره ډیټیل سره خبره کوو، خو اول دا خبره کوو چې साइंटिफिक نوټیشن ته زموږ څه ضرورت رااله. موږ ولې دا سوچ وکړو چې موږ ته साइंटिफिक نوټیشن یا سټنډرډ فارم پکار دی. نو د ټولو نه مست او ضروری خبره دا ده چې کله زموږ سره په نمبرز دومره غټ شي چې د هغه لیکل موږ ته څه شي مشکل شي، یا دومره وړوکي شي چې د هغه لیکل موږ ته څه شي مشکل شي، نو بیا هغه موږ په یو اسانه وی باندې په یو اسانه طریقه باندې لیکو، د 10 په پاور کې لیکو. دغه ته ویل شي څه شي साइंटिफिक نوټیشن یا سټنډرډ فارم. دا اوس موږ لکه مطلب نور فردر به موږ څنګه ایکسپلین کوو. نو راځو د ایکسپلینیشن طرف ته. د ټولو نه اول به زه دا خبره وکړم چې साइंटिफिक نوټیشن کې د ټولو نه اولنۍ خبره دا ده چې साइंटिफिक نوټیشن زموږ سره څه ده، یوه وی ده. وی ده، یوه طریقه ده، یوه لار ده. د څه لپاره؟ operating numbers that are too big or too small. To be easily written in decimal form. تاسو نو شروع کې دا خبره وکړه چې साइंटिफिक نوټیشن چې دی دا زموږ سره یوه لار ده، یوه طریقه ده. د څه لپاره؟ د نمبرز د لیکلو لپاره. خو کم نمبرز چې هغه نمبرز یا ډیر زیات واړه دي یا ډیر زیات غټ دي، نو هغه به موږ په اسانو الفاظو کې په اسانه طریقه باندې څنګه لیکو، نو هغه طریقې ته ویل شي साइंटिफिक نوټیشن یا سټنډرډ فارم. بیا چې دی نیکسټ خبره په دې پسې نیکسټ کم پوینټ دی هغه دا دی چې که چېرته زموږ سره نمبر 2 سټیپس چې که چېرته زموږ سره یو نمبر یي، لیټ سپوز هغه نمبر ته ما n ووایو، یو نمبر دی انسي دی چې هغه څه دی، هغه n دی. دا به موږ په سټنډرډ نوټیشن کې یا په साइंटिफिक نوټیشن کې یا په سټنډرډ فارم کې څنګه لیکو. نو اول به موږ منټیسا ولیکو. اوس راځم چې منټیسا څه ته وایي. منټیسا به ولیکو، بیا به موږ څه ولیکو، دې له به بیس 10 ورکو، بیا به چې کوم دی څه ولیکو، ایکسپوننټ به ولیکو. ایکسپوننټ څه شي ته ویلی شي؟ د دې 10 د پاور ته څه ویلی شي؟ ایکسپوننټ. د 10 پاور ته څه ویلی شي؟ ایکسپوننټ. اوس منټیسا څه شي دی؟
منټیسا زمونږ سره یو نمبر دی. منټیسا څه دی؟ یو نمبر دی چې دا به څه منټیسا دا څه شی دی؟ دا یو نمبر دی. دا به ټول عمر د 1 او د 10 په مینس کې وي. د څه په مینس کې وي؟ د 1 او د 10. منټیسا زمونږ سره یو نمبر دی، یو هندسه ده چې دا هندسه به زمونږ سره د 1 او د 10 په مینس کې 1 به پکې انکلوډ وي. 1 به موږ څه کوو؟ انکلوډ کولی شو، لکه 1 به لیکلی شو، خو 10 به پکې انکلوډ نه وي. 10 به زموږ سره انکلوډ نه وي. نو چې 1 انکلوډ وي او 10 نه وي، نو دا منټیسا به موږ په ساده الفاظو کې داسې ویلی شو چې منټیسا به زموږ سره ټول عمر شروع کېږي د 1 نه 2 3 4 کېدی شي، 5 هم کېدی شي، 6 هم کېدی شي، 7 هم کېدی شي، 8 هم کېدی شي، 9 هم کېدی شي. خو ما مخکې خبره وکړه چې 10 به پکې انکلوډ نه وي. مثال په طور 10 به زموږ سره نه وي، لکه مطلب منټیسا به زموږ سره 10 نه وي. دا چې اوس زه راځم اگزامپلو طرف ته، انشاءالله تاسو په هغه باندې ډېر ښه پوه شئ. دلته تاسو په دې بک کې چې کوم اگزامپل اخیستی دی هغه دی ماس اف مون. ماس اف د مون چې دی ماس اف هغه زمونږ سره دی نو دا ماس اف د مون چې دلته دی دا چې کله موږ لیکو ټوټلی دا داسې چې څنګه په دې بک کې ورکلی دی، نو دا زموږ سره د دې ډیس اډوانټیج دا دی چې که ټوټلی موږ چېرته دا داسې لیکو یو به زموږ سره ټایم دغه کوي دا زیاته لی. دویمه خبر دا ده په دې کې زموږ نه غلطي هم کیدی شي او زیم زموږ نه نیسي. نو موږ به څه کوو؟ دا په اسانو الفاظو کې په اسانو ټکو کې به دا موږ څنګه لیکو؟ نو هغه به موږ په اسانو الفاظو کې داسې لیکو چې دا اشاریه به د دې ځای نه را روانه کړو او په نان زیرو ډیجټ نه شاته به یې ولګو، نو دا به شي 7. اوس اشاریه چې کومه ده دا موږ د کوم ځای نه کوم ځای ته یوړه دا به په ډیټیل سره وایو مخکې، خو اوس صرف او صرف زه تاسو دلته شارټلی پوه کوم چې دا اشاریه موږ یوړه د رایټ نه لیفټ ته 10 کی طاقت دا صفرونه به حساب کړو. نو دا صفرونه چې دي 1 2 3 4 5 6 تقریبا 22 صفرونه راځي. نو دا د دې څه شو؟ سټینډرډ فارم شو. دا څه شو؟ سټینډرډ فارم. نو اوس دا طریقه اسانه ده که دا طریقه اسانه ده؟ ښکاره خبره ده چې دا ساینټیفیک نوټیشن یا سټینډرډ فارم څه دی؟ دا آسان دی، لیکلی موږ په اسانه شو. او دویمه خبره دا ده چې زیم ټیم هم زموږ نه کموي، زیم کم نیسي. نو کومه طریقه دا چې دی سټینډرډ فارم دا ډیر زیات آسان دی ایز کمپیر ټو دیس ون. دا چې دی دا مشکل دی. نو دا زموږ سره یو غټه انسا ده، دا زموږ سره یو غټ نمبر دی، غټ نمبر دی. اوس چې مونږ وړوکی نمبر به مونږ څنګه لیکو؟
نو د هغه دپاره دا نیکسټ اگزامپل چې دی دا به موږ د وړوکي دپاره وکړو چې وړوکي انسه به موږ په سټینډرډ فارم کې څنګه لیکو. اوس ډایمیټر اف نیوکلیس چې دی هغه زموږ سره دی 0.0 دومره صفرونه بیا 1 میټر. نو د دې لیکل ډیر زیات مشکل دي، لیکل هم مشکل دي او دویمه خبره دا ده دا زموږ نه ډیر زیات ټایم ضایع کوي او موږ پکې غلطېدی هم شو. مثال په تور باندې موږ د دې صفرونو په ځای کې یو پکې کم کو سیوا کو نو غلطېدی شو. دا موږ په ساده په سټینډرډ فارم کې څنګه لیکو چې زموږ نه ټایم هم کم والی، غلطي مرنه پکې ونشي او زیم زموږ څخه کم څه کی ونیسي. نو دا به موږ لیکو اشاریه به د لیفت نه روانه کو کم طرف ته رائټ طرف ته. د لیفت نه چې کله اشاریه روانه کو رائټ طرف ته نو په کم ځای کې به ولګو د نان زیرو ډیجټ چې دی د دې شاته به ولګو د نان زیرو ډیجټ شاته به ولګو. اوس په منګه دا په سټینډرډ فارم کې څنګه لیکو اشاریه مونږ روانه کړه د 1 شاته مو لګوله دا 1 شو. بیا به مونږ نیکسټ سټپ کې بیس ولګو چې هغه زموږ سره 10 دی. بیا به مونږ هندسي حساب کو چې څونه ډیجټ څونه هندسي مونږ تلی نو هغه زموږ سره دی دا صفرونه چې راځي زموږ سره 14 راځي. اوس مین خبره دلته مونږ د رائټ نه تلو لیفت ته نو پاور زموږ سره پازیټیو راته. اوس مونږ د لیفت نه لاړو رائټ ته نو پاور به زموږ سره نیگیټیو راځي. نو مونږ به څه ولګو نیگیټیو او یونټ په ورسره د دې میټر ولګو. مین خبره هغه دا ده چې که چېرته زموږ سره داسې هندسي چې هغه زموږ سره ډېرې زیاتې لارج دي یا ډېرې زیاتې سمال دي نو هغه به مونږه په اسانه وی باندې په اسانه طریقه باندې څنګه لیکو نو هغه به مونږه په ساينټیفیک نوټیشن یا په سټینډرډ فارم کې لیکو. اوس د دې دوه اگزامپلونو موږ ته یو خبره دام ذهن ته راځي چې سټینډرډ فارم چې کوم دی سټینډرډ فارم یا ساينټیفیک نوټیشن سټینډرډ فارم یا ساينټیفیک نوټیشن چې دی دا زموږ سره بیس دی په 3 شیزونو باندې. په څه شیزونو باندې بیس دی؟ په 3 شیزونو باندې دا زموږ سره بیس دی. لکه مطلب په 3 حصو کې دا څه شوی دی تقسیم شوی دی. یو ته منټیسا وای. منټیسا تاسو ته ما تفصیلی خبره وکړه چې منټیسا هغه نمبر دی کم چې مونږه د 10 نه مخکې لیکو د بیس نه مخکې لیکو یا د بیس دلته زموږ سره 10 دی نو د 10 نه چې کم مخکې نمبر دی هغه ته څه ویلی شي منټیسا. دویم پکې څه دی بیس دی او دا بیس زموږ سره ټول عمر څه 10 او دریم زموږ سره ایکسپوننٹ دی. ایکسپوننٹ یا پاور اف 10 هم وته وای. ایکسپوننٹ موږ څه ویلی شو پاور اف 10 د 10 د پاور ته څه ویلی شي ایکسپوننٹ. اوس که چېرته موږ ته څوک موږ به دا پیژنو څنګه مثال په طور باندې دا به مونږه څنګه پیژنو مونږ به څنګه وو چې یار دا سټینډرډ فارم دی او که دا نه دی. نو زه تاسو ته
یو اگزامپل داسې کوم چې مثال په تور باندې زموږ سره دا خو دا ساینټیفک نوټیشن په حواله باندې خبرې وي. اوس که چېرته زموږ سره څوک موږ ته ولیکي چې یار دا 415 multiplied by 10 raised to power 6 یا راته داسې ولیکي چې 31 ضرب 10 کی پاور 11 یا راته داسې ولیکي مثال په طور په ایم سی کیوز کې موږ ته راشي چې په دې کې سټینډرډ پام کم یو دی. یا راته داسې ولیکي نو موږ به څنګه پیژنو چې سټینډرډ پام په دې کې کم یو دی. که چېرته موږ ته داسې ایم سی کیوز راشي چې تاسو په دې کې سټینډرډ پام شو کوي چې سټینډرډ پام پکې کم یو دی، نو اوس به موږ وګورو مینټیسا ته. څه ته به وګورو؟ دا زموږ سره څه ده؟ مینټیسا. مینټیسا به ما تاسو ته ویلي چې ټول عمر به څه دا به د 1 او د 10 په منځ کې د څه په منځ کې به د 1 او د 10 1 کېدی شي خو 10 نشي کېدی. مثال په تور دلته مخ په تفصیل باندې خبره کړې ده چې د 9 نه پورې کېدی شي، د 1 نه والا د 9 نه پورې کېدی شي، خو د 9 نه سیوا مونږه نشو لیکلی. په سټینډرډ پام کې مونږ د مینټیسا د 9 نه سیوا نشو لیکلی. مینټیسا به ټول عمر زمونږ سره د 1 او د 10 په منځ کې 1 به پکې خو 10 به پکې انکلوډ نه وي. اوس که مونږ دلته وګورو د آپشن نمبر 1 ته، دلته زموږ سره مینټیسا 415 ده. نو چې 415 ده نو مینټیسا خو ټول عمر زموږ سره د 1 او د 10 په منځ کې، نو 415 خو زموږ سره د 1 او د 10 په منځ کې نه ده، دا خو ډېر های ده، نو دا زموږ سره سټینډرډ پام نه دی. بیا که موږ 31 ته وګورو، 31 هم د 1 او د 10 په منځ کې نه دی، دا د 10 نه ډېر زیات سیوا دی. نو د 10 نه چې سیوا دی نو موږ به څه چل وکړو؟ دا آپشن هم موږ په سټینډرډ پام کې نشو اخیستی، دا هم زموږ سره سټینډرډ پام نه دی. بیا 3 نمبر دلته 3 دی. 3 نو موږ ته ښکاره خبره ده چې 3 زموږ سره د 1 او د 10 په څه کې دی؟ په منځ کې دی. نو 3 زموږ سره د 1 او د 10 په منځ کې دی، نو دا سټینډرډ پام دی، دا سټینډرډ پام دی. اوس 40 دی. 40 زموږ سره د 1 او د 10 په منځ کې نه دی، 40 ډېر زیات څه دی؟ های دی. د 1 او د 10 نه ډېر زیات په منځ کې، لکه مطلب د 1 او د 10 په منځ کې دا هندسه 40 نه راځي، نو موږ به څه چل وکړو؟ دا آپشن هم زموږ څه دی؟ غلط دی. نو ټیک آپشن زموږ څه دی؟ 3 نمبر. ولې؟ ځکه چې د دا مینټیسا به زموږ سره دا خبره موږ په سټینډرډ پام کې کړې ده چې مینټیسا ټول عمر زموږ سره د 1 او د 10 په منځ کې، د 1 او د 10 نه چې کله سیوا کېږي دا زموږ سره مینټیسا نه وي، دا زموږ سره مینټیسا نشي کېدی. دا یو شارټ شان لیکچر د مینټیسا او د بیس چې کوم ته موږ 10 ویلی شو او د ایکسپوننټ پاور د ساینټیفک نوټیشن یا د سټینډرډ پام په حواله باندې په نیکسټ لیکچر کې به موږ دا خبره کوو چې یو نمبر به موږ سټینډرډ پام ته څنګه کنورټ کوو، یو نمبر به موږ سټینډرډ پام ته څنګه کنورټ کوو. نو د نورو ویډیوز دپاره د فول کورس د 9th د فول کورس دپاره زمونږ د یوټیوب چینل بیسک کنسپټ آف فزکس ود محمد کامران سبسکرایب کړئ او ورسره if you have any comment then please comment in the comment box. Thank you so much.